کم پارلیمنټیرینی په نورې دنیا ته چې موږ ګورو کم طریقې اپتمل کونه دي خاص کار التا د پارلیمنټیرین صرف او صرف کار چې کمی اغا قانون سازی کولې ترقیاتی چې څومره کارونه دي یا څومره مسالې ائیډنټیفای کوي یا اغا حل کوي اغا د مقامی حکومت کار دی د لوکل ګورنمنټ چې کم لاندې چې کم دا کونسلران جوړ شي ناظمان جوړ شي دام د دوی کار دی نو دغه نه وروسته چې کم دا خبره ثابته ده څرګنده ده چې بلدیاتو محکمه یا چې کم بلدیتی کم ټاکنې کیږي او دې معنی چې کم نمایندګان جوړ شي نو دا د ایم این ایم پی ای نه په دې معنی اهمیت سیوا ده چې دا د خلکو سره ډایرکټ د دوی واسطه د خلکو چې کم ګراس روټ دی خل اختیارات هلته هغو ته منتقل شي هغو ته د خپلو مسلو هم پته وي د خپلو چې کوم مسلې حل وي هغه هم ورته پته وي او چې کوم پارلیمنټیرین وي نو انشاءالله چې داسې وخت به راشي چې دا کوم لوکل ګورنمنټ سیستم دی دا به دومره مضبوط او فعال شي چې بیا به ایم این ای ایم پی ای په پاکستان کې صرف او صرف قانون سازي به کوي خبرې خو م ډېر زړه کول غواړي خو تاسو ظاهره خبره ده څه نېری طارق مومن د هغوی د کمپین نه څومره متاثر یاستئ نو کمپین خو ډیر زبردست طریقې سره موږ وچلو تاریخ وچلو او داغو چې کوم نریټیو وا امدا وا چې یاره د بلدیات چې کوم سیستم د داخل کغه سماری پی کی ډیر کم امیدوارانو به په دې سیستم باندې خبره کړی یغو کېدې شي ډیر په کې کړی می خو تاریخ چې کوم دی هغه زیاتره په خلکو کې یو گاهی مهم وچلو کمپین سره سره هغه یو گاهی مهم وچلو چې اجره په اجره باغه ګرځېدو چې کوم ځای ته به ورسه موږ لاړو چونکې زموږ د پارټایم مصروفیاتو موږ به اکثر نور کمپین کې مصروفو خو چې تاریخ چې کوم اجرې ته به تلو کومو خلکو سره به ملاوېدو هغه به په بلدیات سیستم باندې خبره کوره چېرې دا خلک د دې د اهمیت نه هم خبر کړو او دا خلک چې کوم دی د دې سیستم نه خبر شي او د خپلو ذمهوارانو نه هم خبر شي او د دې د اهمیت نه هم خبر شي د وخت را کولو یو جهان مننه ډیر ډیر مهرباني ډیر مهرباني ډیر مهرباني چې تکلیف مو بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو او اوریدونکو عربستان مومن نم د کیمرامین اسد الله ایران سره ساسو په خدمت کې حاضر سلامونه می قبول کړي نن د فخر اعلام او د تاریخ خان مومن زیات راغلی وو دوی د جنرال کوسرن سیټ ته ولاړ دي انتخاباتو ته پاره او دوی سره خو خبرې سو یم ما سبم نه ګړم زکه شي ته دوی فوې ته چې زه وګورم بیا فخر اعلام سیب هغه ته موږ د استاد درجه ورکو نو کوشش کوو چې کوم د سګرتې کې چې دوی موږ ګټ کوي نو سو ته بصوره ته صرف تاسو ته پاره ده کو چې تاسو ته دوی د کم ویژن دی خیال دی کم مقصد مری دوی د میدان ته راغلي دي چې هغه تاسو تدرور سی او تاسو پاره من بیا کمنټس وکي او بیا تاسو انتخاب خپل صحیح وکي او طارق مومن صاحب سلامونه می قبول کړي او خپل تعارف وکي کوالیفیکیشن ورته وایي زه نن خبر شوم چې تاسو مر کوالیفیکیشن دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم در ټولو نه وړاندې خو زه ستاسو ډیر زیاته شکریا ادا کوم عربستان صاحب ستاسو ستاسو د کیمرامین اسد الله هجران چې تاسو را لزمون دی پروګرام لو خپل ټایم امرا کو تم پروګرام مو خسته کو دم چې کم دې دل تاسو کور جوړ کو تاسو ډیر زیاته شکریا ادا کوم به زما تعارف به درته زدا وکم چې زما طارق مومن د زمانوم دی او د تحصیل حلیم زو د وی سی 1 برکه د هیڅ زما تعلق دی او د کوالیفیکیشن خبره تاسو وکړه نو ما په د پېښور یونیورسيټي نه ایم ایس سی اکنامکس او ایم ای انټرنیشنل ریلیشن کې ما ماستر کړی دی دا زما تعارف دی آی تھنک یو ار دا فار پر پرسنل پر دا پالیټکس جی جی بس کې دې شي دا وس ما خو خپل خبرې من چې کوم خپل سوچ وز من کوم فکرو هغه من خلکو ته کې خو دو من چې څه کړی دی یا من کوم خدمت کړی دی هغه من ستاسو مخ کې ستاسو وړاندې د خپل قام او د خپل خلکو ته چې کوم دی کې خو وس دا غي خو خده چې آی من د دې دغه د پر پرفیکټ غني او کنا از من نو ورته سوخخ کاری نو ټول زمنګ ورونه دی نو چاغی ته قام ته یا خلکو ته سوخخ کاری بس هغه زمنګ مشر به ان شاء الله زه خو په خپل ځان تاسو ډیر وینم کوم الله جي سی به تاسو یسته او سپیکر سمیم لیدل اسي منسترانو سمیم لیدل اسي او به نصر سره خبره تاسو د قوم په حواله سره په دې میدان کې کړی دی
خو دا کوم نه هی الیکشن ته تاسو راغلی سي دا ډیر لو ساته ده نو تاسو چرته په بار ساته باندې دا سي خلکو سم لاوي درې نو خبرې بم ډیر ځنی ولې نو آیا تاسو غنئ چې دا ویلس کونسل یا دا کوم شي اوس کوم انتخابات شروع دي دا چیرمن سره خو غټي تاسو څومره مطمئن یاست چې تاسو الله برې در کې نو تاسو څومره خدمت کولای شئ خپل قوم عربستان سب تاسو چې کوم کوېشن وکړل کما ته باز ډیرو خلکو داسې ویلې شیر تر ډیر وړو کې سیټ ته ولاړې کنا تاسو چې کوم سیاسي بصیرت دی یا تاسو کوم قد دی د سیاسي هغه تاسو ډیر لوی دی ځکه چې تاسو کوم په پارټۍ کې کوم تعلق دی یا تاسو کوم ځای ته تاسو اواز رسید وزیر اعلی یا د منسترانو یا د سپیکر سره پورې کنا نو په کار دا و چې تاسو یو غټ سیټ باندې راغلې وي او به هم د دې خلکو په هغه لیول باندې تاسو خدمت کړې وي خو زه به دا ویم چې زه خو لکه څنګه درته ویلې زه لا هغه ما ځوان یم اوس چې کوم دی فارغه شوی یم نو زه به دا ویم چې زمنګا ویلیج کونسل په سطح باندې د ګراس روټ لیول نظم خوښ ده دی کنه ځکه چې زه پالیټکس ایز ا پروفیشنل چې کوم دی چې ته کول غواړې نو کوشش بستا دی چې زه د ګراس روټ لیول نه سٹارټ والم او باقي کې چې کوم دی زه سټپ بای سټپ زده کړم کوم او زما چې کوم دی سټپ بای سټپ چې کوم دی مخکې پکې مزل مشي په دی خپل چې کوم زمنګ مقصد دی او دغه دی کنه نو په دې وجه باندې چې کوم دی د ګراس روټ لیول نه خپل اغاز کول غواړم او مخکې چې کوم دی سټپ بای سټپ چې زما زده کړم وشو زما چې کوم دی د خپل قوم او د خپل خلکو چې کوم دی خدمت هم وکړم بل دې الیکشن کې چې کامیابی تقریبا یو انسان به مو بزی نو دا څومره لیول پورې د خپل قوم خدمت کولای شي د کې لکه فن رويستل می اصل شیخ منزوري ده چې وشي خو هغه فن رويستل ډیر سخت شه دی هغه د پروفایل کول ډیر سخت شه دی نو دومره سمره تاسو غواړئ په خپل ځان باندې باور شې را ده فن به تاسو د دې علاقې د لپاره استعمالولو د لپاره د حکومت نه رويستل شي په هزارم باور سره عربستان سب کوره اصل خبره ده دا چې مخکې بداسیو چې کوم دا 2019 اکټ کوم په دغه کې رالې په بلدیتی انتخاباتو کې لوکل ګورنمنټ کې نو پاغي کې چې کوم احتیاطات وختي موږ دا په پروګرام کې دا خبره زمونږ وښوله چې احتیاطات د بر ستنا چې کوم اغه لاندې ستنه تر کوز شو لکه مخکې به چې ایم این ای یا ایم پی ای یا سینیټر یا منیسټر سره کوم اختیارات وو هغه ګراس روټ لیول ته رالله او اوس به چې کوم دی هغه د ویلیج کونسلو په سطح باندې بیا به د تحصیل په سطح باندې نو زه ویم چې دا ډیر زیات د اهمیت دغه دی حامل دی ځکه چې او ویلیج کونسل په سطح باندې کوم فنډ راځي کوم بجټ د دې جوړیږي یا د کومې مسلې تاڼه تحصیل د دې راځي هغه به د ویلیج کونسل په سطح باندې داغي چې کوم چیرمن یې داغي هغه بوله حلقي نو زه دا ویم چې لکه دا ډیر زیات د اهمیت حامل دي ځکه چې چیرمن لیوس اتارټی یا چې د دې کوم ځموارې نه دي اغم زیتې کړې دي د دې ځموارم ډېر زیاتې جوړېږي او پیچیده کار دی اسان کار دی نه لکه خلک هر قسم خلک په دې کې ولاړ دي په دې کې ما داسې خلک کتلې دي زه د چا د خپل خاورم نه ما خو داسې خلک دي چې هغه کم پرمونه دي زه مې اغم پکې زیات تر خلک چې به ډکول نه شو کنه نو د دې چې کوم به ځموارې نه دي یا بجټ جوړول دي یا او د دې کم مخکي سفر ته اګه ډېر ګران دی په سملې کې ته د خپل قوم د لپاره فایټ کول ته د غي د حق د لپاره جنگېدل ته د غي د لپاره فند ریستل ته د غي د لپاره مختلف ست دومره ځموارین جوړیږي نو دا ډېر پیچیده کارم دی اسان کار دی هم نه پازات یې سید میدان درالې پټی انتخاب ولې نکړه نه زه خو به درته دا ویم چې زمونږ اصل کې خبره د پارټي پالیسی دا وه چې په کم ځای کې کاندیډیټ د یو نه زیات دي دوه دي درې دي څلور دي چې دا غي هغه په آزاد حیثیت باندې الیکشن لړاول شي دا زمونږ د پارټي د برنه چې کوم دی پالیسی دا وه چې په کوم ځای کې کاندیډیټ زید دي نو هغه په آزاد حیثیت باندې هغه الیکشن لړاول اخیری سوال چې خپل کمپین نسوم را متاثر مطمئنه
Era ză bădărtă dăuiemă, că campenă cu ză 100% mutmăină mă oale, că ză hari ujrită tăle, mă hari cortă tăle, mă hari o căsără mi lau șuie, mă hari utrătă mi zan răsă oale de, mă خدمت kădă de, mă pădă de alaqă căz, mă plăr خدمت kădă de, mă urunu خدمت kădă de, mă nică خدمت kădă de, ză bem cu mă. No, ză pădă de oajă bândim mutmăină mă dă خپل dă gână, ولې چې مونږ خدمت کړې دي مونږ ځان رسولې دي کمپاین هم وکړو اوس باقی اوس یو ورځ پاتې ده سبا نه بل ورځ الیکشن دی ان شاء الله زه خبر امید یم او مطمئنه یم چې ان شاء الله جیت او ګټه به خیر از مونږ وي او مونږ ځان ان شاء الله رسولې دي ارزه ده الله دې وکړي الله دې وکړي چې کوم به ترلاسه کړئ تاسو او دا نظرین زمونږ یو ینګ جنریشن نه تعلیم یافته ځوان طارق مومن صاحب تاسو خبرې واورئ د زموږ مقصد صرف او صرف دا دی چې د قوم د کوم بچی چې ولاړ دي که هغه مشر دی که کشر دی هغه د قوم بچو کې راځي موږ چې د هغوی د زړه اواز تاسو ته در ورسوو تاسو هغه واورئ د هغې نه پس فیصله وکړئ موږ دا پروګرام چې د خیر سه که ژوندي وو دا به موږ نه ځکه خېجو چې دا سبا پورې خلک وګوري پروګرام بل هم دی نو دا پروګرام څنګه و تاسو واورېدو خوښ هم شو د ده نه متاثر استئ که نه نو راکړئ اجازت عربستان ممن یمه د کیمرامین اسدالله هجران سره د الله په امان